رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره ښه فرمایلی وایي که یو انسان اجتهاد وکړي علمي برخه کې نورو خیر کارونو کې هڅه وکړي خپل کوشش وکړي که نتیجې ته ورسید 2 اجر لري که یې تېروتنه وکړه او نتیجې ته ونه رسید 1 اجر لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم پوهیږي چې موږ انسانان یو د انسانانو تېروتنه کېږي حتی په تېروتنه باندې اجر شته خو په دې شرط چې ستا نیت خیر وي او یو خیر کار کې هڅه کې که نتیجه دې وګټله ورسېدې نه خپل هدف ته 2 اجره که نه 1 اجر. ځکه الله پاک خپل بنده تر هر چا ډېر ښه پېژني او پوهیږي چې الله پاک خپل بنده کمزوری پیدا کړی دی چې الله پاک درنه کمال نه غواړي بیا انسانان ولې له تا تمه لري. له نیکو ملګرو پوه خلکو سره مشوره کوه ځکه مشوره پښیماني نه لري. که دې د کوم کار تکل کاوه استخاره کوه، استخاري لمونځ کوه، طریقه یې زده کړه، له الله پاک مرسته غواړه، بیا پرې ډاډه ورځه. الله پاک به درته لاره اسانه کړي، اسباب به درته برابر کړي، هغه کار کې به د خیر او برکت واچي. که دې په ګټه نه و تا به ترې لرې کړي، منع به دې کړي او هغه کار باندې به تا ډاډه کړي چې څه نتیجه وه په هغې به ته راضي شي. ځکه د استخارې ګټه همدا ده. دعا چې ولولي هغې کې درته اوچت معلومیږي. هغه کار چې ته غواړې الله پاک نه غوښتنه کوي چې الله د دې کار که نتیجه ښه وي زما په ګټه که که نه وي زما په د دنیا او په آخرت ګټه یې راته ویې کړه، لار راته اسانه کړه، که نه وي ما ترې منع کړه او زړه مې پرې ډاډه کړه چې کومه فیصله ته ماته کوي، په هغې مې خوشحاله کړه. نو د همدې دپاره کامیابي ستا په تمه ده.